الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة فاتحة د قرآن کریم د جمع په لحاظ سره اول نمبر سورت دی. سورت فاتحه وته وی او سورت حمد وته هم وی. حمد الحمد لله رب العالمین سره شروع شوه دی. سورت شفا وته هم وی، کافیه وته هم وی، سبع مثانی وته هم ویلې شي، سورت کنز وته هم ویلې شي. دویش نمونه معتبر تفاسیر لیکلی دي. زمونږ عام خلق وته الحمد وی. څه شی وی؟ الحمد. اهم الحمد کنه د لام لزور ورکی، د لام غړندې دي، ساکن دي. الحمد نو الحمد دا یو ډیر اوچت صورت دی قرآن شریف کې. په دې وجه خو په ار رکات کې ویلې کېږي، کم خیال کړی وته. که فرض منځي، که سنت منځي، او که نفل منځي، سبحانك اللهم نرستو، د ثنا نرستو امام الحمد لله رب العالمین وی په فرضو کې. ځان لمونځ گزار ام الحمد لله رب العالمین وی. مسله دا ده چې دا د قرآن مجید په اهم سورتونو کې دی، او موطا امام مالک کی، مسلم شریف کی حدیث پاک دیں، حدیث قدسی. اللہ پاک فرمائی دا سورۃ فاتحہ ما نیمہ کڑی دا، نیمہ زما دا، نیمہ زما دا بندہ دا. سورۃ فاتحہ دا ما نیمہ خپل بندہ لور کڑی دا، نیمه زما ده. مطلب یې دا دی چې په دې نیمه عیسه کې د بنده ضروریات دي، د بنده خبرې دي، او په نیمه عیسه کې د الله حمد او تعریف او ثنا ده. او زما بنده چې په دې کې څه غواړي نو زه به یې ورکوم. کله چې بنده وایي الحمد لله رب العالمین، نو الله پاک فرشتو ته وفرمایي وګوري زما بنده زما تعریف کو، جواب ورکی. بیا چې وای الرحمن الرحیم، الله پاکو فرمای زما بنده زما ثنا ویلا، زما صفت یو کو. کله چې بنده په دې الحمد شریف کې وای مالک یوم الدین، الله او فرمای زما بنده زما بزرگی زما عظمت بیان کړ. کله چې بنده وای ایاک نعبد و ایاک نستعین، الله او فرمای دا زما او زما د بنده په منځ کې خبره ده. بنده منه مدد غواړي، زه به سره امداد کوم. نو زما کار الله فرمای مدد کول دي، او زما د بنده منه غوستل دي، او زما عبادت کول دي. او کله چې وای اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين، دا ټول خبرې زما د بنده دي. یعنی بنده وی خدایا مونږ روان کې په نیغه لار، مضبوطم کې، کلکم کې په نیغه لار، لار دا کسانو چې تا په انعام کړی دی، نه لار دا خلکو چې غضب کړی شوی دی په غیبانې، او نه لار د گمراهانو. الله او فرمایي دا ټول خبرې زنده دي، او زه به بنده له ورکوم.
دیو جنا د سیدنا عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہما نے روایت تے یوزل نبی علیہ الصلات والسلام سرا جبریل علیہ السلام ناستو نو اسمان کی د چودی دو غندی آواز ووری دو یو شی چی مات شی اوچوی د خپل سر د پاسا نو هغه سر اوچت ک جبریل علیہ السلام وی فرمایل هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط الا اليوم دا یو دروازه ده په دې اسمان کې نن کولاو شو مخ کې چرته نه وکولاو شوی او د دینه الله یو فرشته را ولېږل را کوزې کړه دې ځمکې ته نو جبرئیل علیه السلام فرمایي دا یو داسې فرشته ده چې ځمکې ته را کوزه شوه مخ کی چرتا دا دیزم کی تن در آغلی فسلم سلام واچو اوی وی اے پیغمبر د خدے صلی اللہ علیہ وسلم ابشر بنورین لم یؤتهما نبی قبلک فاتحة الکتاب وخواتیم سورة البقرہ اے دا اللہ پیغمبرا ز اللہ تا ترا لے گلے ما او د دو رنا گانو د دو نورونو زیری د پارا اللہ را لے گلے ما یو نور الحمد د سورت فاتحہ دا او دویم د دی سورت بقری اخیری رکو دا کستا سو خیال کرے وی زمونگ دا علماء مڑی تا وی خپو تا چی ویلے کی کنا آغا خیری رکوئی دا سنت تی ماسخوتن کی جو دیکھی کی ام وایا مسلم شریف کی حدیث تے چی چاد سورت بقرہ آخری دو آیا تو نولوستا دا سی سوابیوشو لکا تو لشپا چی دی سڑی پا عبادت کی تیرہ کری یا زینی محدیسین وی چی کا فتاہو دا ار شر دا ار فتنی دا اسمان لاندې ځمکې په سر چې څه دي د دې ټولو فتنو په مقابله کې بوته دا دوه صورتونه کافی شي پیغمبر علیه السلام فرمایي. نو دا جبریل علیه السلام عرض کوي چې دا دوه رڼاګانې دي دوه نورونه دي دا تاسو چې کوم آواز واورېده د اسمان نه د چاودېدو د کولاوېدو دا دا دروازه وه او دا فرشته راله او دا فرشته اوس نبی علیہ السلام سره حاضر ده. نو دا رڼاګانې دي مخکې یو پیغمبر ته نه دي ورکړی شوي یو الحمدلله او بل آخري آیتونه د سورۃ بقره نه ویلې کېږي یو حرف د دینه مگر الله پاکې بنده ته ورکوي. دیو جن حضرت معاذ ابن جبل له هم بچي کله د سورۃ بقره د آیتونه وی ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا او بیا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين نغو بس امين وی چې دا دعا ده او دې پسې دا امین ویل مستحب دی. تفسیر مزاری لیکلی چې خدای دا دعا قبلی. بخاری شریف کتاب التفسیر کی روایت دی چې ابو سعید ابن المعلا رضی فرمایي زه جومات کې وم لمونځ مې کوم په مانځه ولاړم پیغمبر علیه السلام راته آواز وکړ زه چونکې په مانځه ولاړم خیال مې نو او مسئلہ را تیاد نه و چې مونږ به ماته او نبی علیہ السلام لب وردی مسئلہ خدا سی ده. نو جواب می ور نکو چې مانځنه فارغ شوم نو ځان می حاضر کو ماته د الله پیغمبر تاسو خفه نشئ زه خو په مانځه ولاړم وی رسول الله صلی الله علیه وسلم را تو فرمایل الم یقول الله تعالی استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم ولتا د خدای دا ارشاد نه دی اوریدل
سورت انفال نه مبارک راغلی سری اجتماعات کی اے مومنانو د الله او د رسول د خبرې جواب ورکئ چې کله تاسو ته آواز درکی بیا راته وی کینه زب تا ته د قرآن یو لوی سورت وخیما د دې جماعت نه د وتو نه مخکې مخکې به زه تا ته هغه سورت وخیما نو زه د لاس نه هغې ونیولم کله چې مونږ د جماعت نه وتو ته نږدې شو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړ د الله پیغمبر تاسو خو ماته ویلي چې د قرآن د لویو سورتونو نه یو سورت به ته خیما د جماعت نه وتو نه مخکې مخکې نو مونږ خو دا دې وتو کیو اکم سورت دی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمل الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم دا سور فاتحہ ٹولا ہی سبع المسانی دا اغوایتن دی چی دوزل نازل شویری دوزل برغ برغ دوزل نازل شوی جنی محدثین دا مانے کہ یوزل مکہ کی نازل شوی دے یوزل مدینہ طیبہ کی نازل شوی دے لیکن صحیح دادا چ مسانی و تزه کوي چې ار رکات کې دې تکرار کی پنځه رکات کې ملګي دویم کې ملګي او دا د قران عظیم خلاصه ده د ټول قران خلاصه ده نبی رسول سلام دې د قران عظیم ویلې بل لوات کې راغلی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابی بن کعب رضی الله عنه او فرمایل چې آیا ته غواړې چې زه تا ته یو داسې صورت وخیما چې په تورات کې هم داسې صورت نه نازل شوی نه په انجیل کې نه په زبور کې او نه په قرآن مجید کې د دې په شانتي کامل مکمل صورت بل نشته امام ته عرض کولې نه د الله پیغمبره وی رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمیل چې ته مانځه کې څه وی امام ته چې زه خو ام القرآن ویم تقریبا لم ام القران دی د قران اصل او جرل او خلاصه سوره فاتحه ویم نبی کریم او فرمایل جماعت الله په ذات قسمی په تورات کې نه په انجیل کې نه په زبور کې نه په قران کې داسې صورت تعلیل شوی دی یعنی په دې ټولو آسمانی کتابونو کې داسې اوچت دا الحمدلله رب العالمین سوره فاتحه په شانتي صورت نه نازل شوی او دا سبع مسانی دا قرآن عظیم دے چکم اللہ جل جلالہ ما ترا کڑے دے اللہ جل جلالہ دی منگو تاسو دا قرآن سر وابستہ کی و دا الفاظ صحیح ویل پکار دی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي اللهم إنا نستغفرك ونسألك السلام والعافية اللهم إنا نعوذ بك من عقابك وشر عبادك وفتنة بلادك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا نستغفرك ونسالك السلام والعافيه ربنا اتم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين